السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعضي محترمين ورونا پوښتنه کوي چې بعضي خلک د افغانستان سره روژه وي بیا پاکستان ته راشي نو څه عمل به کوي، او که بعضي خلک په پاکستان کې سره روژه وي افغانستان ته ولاړ شي هلته به بیا څه عمل کوي، او دغه رنګه که څوک په پاکستان کې وي هغه روژه له سعودي سره نیولې نو بیا اختر کولی شي چې د سعودي سره اختر جوړ کړي. دا متعلق مسئلې ته موږ لږ وضاحت ورکړي خو پوره څېړنو وضاحت مو نه کوي. ور محترمینو، هغه څوک چې د افغانستان سره روژه وي پاکستان ته راشي، په پاکستان کې به اختر نه جوړیږي چې د پاکستان اختر و په هغه ورځ به دی اختر جوړیږي. او دغه رنګه که یو پاکستانی یعنې هغه څوک چې په پاکستان کې روژه وي افغانستان ته ولاړ شي د افغانانو اختر وي نو د دوی یوه روژه کمیږي، دی به هلته روژه نه نیسي، ده افغانانو سره به اختر جوړي، هغه یوه قضایي به راوړي. رد المحتار جلد دوم صفحه اته نوي مبحث پې سوم یم شک وایي چې که یو سړي میاشت ولیدله نو پر هغه باندې روژه بهره فرض ده، خو نور خلکو نه ولیدله نو ده روژه شروع که نور خلکو سبا روژه که، نو کوم وخت چې د ده روژه پرست وي د خلکو روژې نه دي پره نو دی به اختر نه جوړیږي إلا مع الإمام. دي إمام سر دي إمام سر مراد دي چه داغ ما حول سر با يوزا اختر جوري. رد المحتار يو حديث دا ترميزي دليل گرزي، ترميزي جل نمبر دوم صفحة سلورا بيا باب نمبر يولس رقم دا حديث فرسا ووني بي دا بحر وطن مبارك سخرواتي چه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصوم يوم تصومون، رجاء غد چتاش رجاء نسيان دي طولة، والفطر يوم تفطرون، اختر هغه دی کوچنی اختر هغه دی چې ستاسو ټولو اختر وي، ول الضحى يوم تزحون، لوی اختر بیا هغه دی چې تاسو په هغه کې اختر جوړوي، ټول اختر جوړوي. امام ترمذی رحمة الله عليه وایي بعضي اهل العلم د دې حدیث تفسیر داسې کړی دی چې معنا یې دا ده چې ان الصوم والفطر مع الجماعة روژه او اختر باید د جمعات سره وي، یا وعزم الناس د ډیرو انسانانو سره وي چې د ډیرو انسانانو اختر وي په ځای کې به د هغو متابعت وسي. نو رد المحتار وایي چې نو کم خلک چې میاشت لیدلي وي یوازې سر امام یا قاضی یا شهید نه یې قبله کړې نو د ده په حق کې خو نو روژه لازمه ده چې نسبي، خو چې بیا اختر رالی نو خو د ده اختر دی دا خلکو نه دی اختر، دی به اختر نه جوړیږي دا خلکو سره به جوړیږي. نو له دغه محترمینو وروڼو څخه زموږ دا هیله ده چې باید موږ شریعت ته ځانونه تسلیم کړو، خواهشاتو ته ځانونه نه کړو تسلیم. شریعت موږ ته دا وایي چې تاسې چې د سعودي سره روژه نیولې ده اختر نو بیا له سعودي سره مه جوړوي، که هغه ټول قوم و هغه محلي و هغه وطن روژ اختر کوو بیا ورسره وکړو بیا څه مشکل نه لري، که هغو نه کوو بیا نو تاسو ته نه در واچي له هغو څخه سعودي سره اختر کړي. نو حاصل داسې د مسلې که یو څوک افغانستان ته ولاړ شي له پاکستانه روژه یې له پاکستان سره وي نو ده ته نه ده پکار چې هلته بیا روژه ونیسي اختر دي، که قضایي د روژې دي بیا راوړي. که یو څوک له افغانستان څخه پاکستان ته راشي له افغانستان څخه پاکستان ته ولاړ شي نو بیا هلته پاکستان کې به له خلکو سره یو ځای اختر جوړیږي، دی به نه کوي چې دی وایي زما روژې خو پوره دي نو زه خپل اختر جوړوم. نو خدای دې وکړي چې موږ تاسو د شریعت پایبند سو او د علماوو چې کوم راهنمایي راته وکړل د هغو پایبندي وکړو. السلام علیکم ورحمة الله.